د مدینه منوره زول نوم یسربو دام د پیغمبر د سیرت سره ګوره تعلق لري د حضور پاک مبارک سیرت نبار خبر نه ده زول نوم یو یسرب سره بیماره تا وی تکلیف تا وی د دې آب و هوا ټیک نه وه نو چې کم خلق به پکې اوسېدل اکثر بنا جوړو او صحابه وی وی مونږ چې مدینه شریفې ته رالو هجرت ته مونږ مهاجرین وی نو په دې لختو کې به ترخې اوبه روانې وې بوی به یې کاو بد بوی اوبه یو څو کویانو پکې خواږه باقی ټول د دریاب د سمندر دریاب نه راغلي لختی چینې په ځمکه کې دننه رګونه د دریاب ترخې مالګیجنې اوبه وې صرف یو څو کویان پکې خواږه یو ته به بیرې رومه وې هغه کوی دی چې حضرت عثمان صاحب د یو یهودي نه په بیه واغېشته مسلمانانو ته یې وقف کړ لومبی ډېر لوی تکلیف و صحابه چې راغلل ډېر لوی تکلیف و د اوبو او دا کوی په ټولو کویانو کې لږ آباد و اوبې ډېرې وې او د یهودي و هغه به اوبه دې خرڅولې نو چې خوښه یې به اوبه به یې ورکولې چې به یې خوښه نه وه ژرنده به یې وهله چې چاله به یې خوښه به ورکولې چې چاله یې نه وه خوښه نه به ورکولې نو رسول الله مبارک یې اعلان وکړ وی څوک به یې چې دا کوی والي خو خپله برقه د مسلمانانو سره شریکه کړي خپله برقه د مسلمانانو سره شریکه دا معنی چې سنگ ته دې وبس کړي چې مسلمان هم تیس کړي خدای لی والی رسول لی والی دا هغه په حکم او مسلمان لی والی زبه د جنت زمداری او ضمانت په ورکم عثمان رضی اللہ عنہ لاړ یهودی ته وی دا کوی را خرڅ کا وی نه خرڅو وی ګوره مکه ورا باندې خرڅ کا نیم را خرڅ کا وی نیم خرڅوم خو په ډیرو پیسو دا سه بیا وی چې هغه هغه وخت سره ډیرې پیسې وی حضرت عثمان صاحب خود رسول الله مبارک دعا وا هغه ډیره خدا په ګران قیمت دی نیم واغښته نو کوی خو به نه نیمیږي مطلب به دا یو ورځ به اوبه توړې یو ورځ به زمای یو ورځ بستې یو زما درې ورځې بستې درې ورځې به زمای درې ورځې به ته ناراضي زما خلک به ته وګوري درې ورځې چې ته پچا خرڅې هغه به ته وګوري بس یهودی نیم په دومره قیمت خرڅ کړي چې په ګران یې خرڅ کړه بس حضرت عثمان رضی اللہ عنہ اعلان وکړ وی درې ورځې زما او درې ورځې د هغې عیسی زما عیسی کې راځي خیراتې وګوړئ عام اعلان شو ذکر رسول الله مبارک فرمایلی چې داسې کسې والی چې برقه مسلمان سره شریکه کی مسلمان سره برقه شریکه کړه پله مړي خلک چې خلکو ته پته ولګېد چې درې ورځې خیراتی دي درې د بی دي د یهودي سا بیا درې د عثمان سره بي سره خیراتی دي بیا درې د بی نو خلک به د عثمان سره بي سره کې راتل د یهودي سره کې څوکاړو تل په دغه ورځ به راتل مشکونه به ډکول او کور به سنبھالو یهودي دا قصې په پلاس کې خان چې دا څه په مصیبت پوڼې ده اگر ټول نیم اغی که پا خیراتی ورکی بزن ما دا بای اغی لسوک چه ترازی عثمان صاحب تیورا شده باقی موحالا وی پا غریت نالم گوری پا غریت نالم اگر تا پا گران یار وی پا عرص چلی والا خو دا باقی مور پسی والا زا اسے ناس دیم سے پیسی خو بنق دیشی کنا باقی کوی ام واقش تولی مسلمان توقف گو اللہ دا مسلمان بندو بس کاو نو یو دا کوی یو بیروح بیرحا و توین حضرت ابو طلحه رضی اللہ عنہ په باغ کې یو کیو خشتا حضور پاک بته دا غی نخ او بیخ وگی وی دا غی نبی او بس کلی یو بیر غرسو او سمشتا غکوی حضور پاک اعلان کلیو وی دما جنازه چه کوی غی نمخ کی چه غسل لا کوی نو بیر غرس نمبال او براوڑے دا غی غسل برا کوی بیر بوزا آو بیر عیهنو دا سی یو سوک کویانو پا مدینه شریفه که داغی و بخواگی وی باقی تولی ترخی وی نو صحابه پا که بیماران شو ناجورش حضرت ابو بکر صدیق بیمارو او خپه با او جلل بی حضرت بلال اغا بلال چه پا مکه که اغل سونا تکلیفو نرسی دلی مکه مکرمه که سمر پا تکلیف که او غریب گرم از مکه در مدینه بعد دا مکه که اس دشتا بوٹی موٹی دلتا بوٹی مدی خو بیا با مکه پس خپه و جلل بی ابو جہل تبه خیره کوله وی اللہ دے ابو جہل ہلاک کی وی مونږه د خپل زمکه نه روشلو د وباز مکه ته روشلو خیره به کوله
یو ځل رسول الله مبارک تا صحابه وی چې بیبیان ورته وی بیبی ورته وی ټول صحابه پریشان دي ټول بیماران دي او ټول جالی په مکه پسې نو حضور پاک دعا وکړه دا سه دعا وکړه چې مزیدار دعا وکړه اللهم یا الله بارک لنا فی مدینتنا یا الله په دې خار کې موږ له برکت واچې اللهم بارک لنا فی مدها وسایها خود بعضی سیزون او پوزن خرسی دل بعضی پی پیمانا یا اللہ دا خوردونو سامان کی برکت وا چے اللہم صحیحها خدا موسم خوشگوار کے او بے خشتا کے جوڑے کے ونقل حماها او خدا دا تب بلخوا چے تلرے کے دا تب تلرے کے رب العالمین تے سوالو کو نو رسول اللہ مبارک سبا صحابو تا ہوئی وی خوب میولی دا نو پا خوب کے یو تور خزوا ببر سره وا بد شکل وا او د مدینه نه هو ته جحفه ته لاړه وی ما اولته یا رسول الله الله رسول د خوب تعبیر دی سو است د پیغمبر خوب زمونږ د خوب په شان هغه وحی وی وحی خوبی رسول الله مبارک ته وی تعبیر دی سو است وی د مدینه بیماری و با خدای د مدینه نه او است ل جحفه ته لاړه مدینه جوړه شو داسې خوشگوار مزیدار موسم اعلی هوا اوب مزیدار شوے صحابہ ٹک شو جوڑ شو او اللہم حببها الینا خدای منگت خواخا کے اللہ زمان ورسر مینہ پیدا کے کہ حبنا مکتا او اشد لکا مکی سر چیز من مینہ دا بلکہ دا غین زیادت مینہ زمان ورسر پیدا کا مکی سر جزا مونگ مینہ دا بلکہ اغین زیادت مینہ پیدا کا با صحابہ بیاد مکی نم بنا غشت دمرا مینہ دا مدینہ سر پیدا شوا دمرا محبت تا مدینہ سر پیدا شو چی خلقو با مدینہ پس بیا منڈے والے نم بدل یسرب بدنن نپس ورطنہ وائے یسرب بروز دے مسجد یسرب نم بورطنن نپس نوائے نن نپس ددی نم شو مدینہ النبی مدینة النبی دا نوم فتا سو یادی کنا نوم سجو مدینة النبی دا رسول اللہ مبارک خواب دا رسول اللہ مبارک شہر دا نوم کی خودلی شو نو زمون خلق ورطا مدینة منور وی مدینة مکرم وی توابا ورطا وی طویبا ورطا وی رسول اللہ مبارک نوم بدل کا توابا طویبا کل ازمکا کل خار خوشبویا خار پاکیزہ خار سترہ خار دا سنو میں ورطا کی خود